پاکستان دانگوی جی دلائی لائی للا پدنبانی جو شیخو ما دانگوی جی دا اسلامی فوج دے دانگوی جی دا اسلامی اگن بم دے دانگوی جی من جیادی خلقیو دانگو فوجی چوکی با دلی کی چی جیاد کسی بلی لکلو راکی ٹوٹ لکلو با دیو آگستا بیا پتی کی عجب خبر پارا ہم دے مولا ہم دے جگنے او زمان بچو تے نوے جی جیکٹ وقت اوکڑا جہاد تے دلے گا بے دا تازو چے کم مسئلہ راوڑے دا دا وزیرستان کی یو مثال نا یو واقعہ دا دے اگے ویڈیو گانے شتا چے پا اگے کی دے ای ڈی پی جو شئو چے واپس کلو دے دا فریج رکھو دے دا تلیویزن رکھو نو دی فوج کو وی چې ما واسه سبا کړی دي نو دا سړی ورغه یی چې به چا ته مو مې جر سب ته وای نو مې جر سب ته وای چې مې جر وکړ سره راغلی وې زما د کور فریج ورکتې زما د کور ټلویزیون ورکتې زما سره د بنو ورک شي دي زما سره کالې و د مونږ په تا دې کې وتلی وو هغه ورک شي دي هغه خلک ته لګ لیست جوړوم ته د وګورئ شمالی وزیرستان کے جنوبی کے بھی ہم ہوں شاید کھلچی دبلی بے لگ دقا دے ہوئی جنب جنوب مسود کے سرمایہ کاری نہ کہتا شمالی وزیرستان کا میران شاہ اور میرے لیے چکم ہوں تھا دیر خوشحال ہوں بدوی کے اغوا برای تاوان دا شیون بلون و سرمایہ کاری بکے در نو دے میرلی بازار و دے میرانشا بازار تڑیس تر بازار دو چھ سنگ کڑوان کل اول یہ بازار رو نروان کل چھ کل دیو اپس ہو رسے دل نو پت اول گی دل چھ بازار رو کہ چکم سامان و اغم پڑ شوئے دے چھ دے چھ کورن روان شوئے دے ہو پر ٹیرانو نو بندے فوجی چوکیا نے جوڑی شوئے دے خود استاسو به کیسه باندې بده پویش کړو چې تاسو راغلي نو تاسو نه ترخه یو را ده چې واپس درنه نو خسداري نه و نو دا جهاد له نور ملي دا خوشي د غل بچی دي دا غل نه ملي دا غل دي دا جهاديان نه دي دا د دالو جهاد کوي دا اسامہ بن لادن چې کم کرنے ور غړو ګور شکیل افریدی دل نه کو اکر الله افریدی اوسم کرنے نه چې کم دے اوسم په امریکا کې دی نو هغه د 50 لک ډالر انعام ورکړو چې چاته تفصیل په کار وي نه په کوټو مالمه خبره ده د غز وی چې کم وو اده پرویز مشرف ای بی سی وو او بیا اوس په دبي کې د پرویز مشرف ټول بزنسونه د اغه اسامه بن لادن چې چا له ورکړو دغه زوی کې د دومره خندانی رشتہ ده د خلمو ده دا د
دستاسو او زمون که دین علاوه دا بوه وشی چه دا ملک پا اصل که پختون خود دین ملک شو خود دا ملک دی پختون نشو پا دی جامو که دا زمون دی عزیزان و پا دی جامو که تر نر پنجاب تلاش ها چه پولیس تا سوز را چک کهی تنم آلتا پوٹیو که کامرا گورا چه پسید که تاس ناسه کهی کئی کرنے تا تد دشوی دی دستان شو او حالانکہ اس تے اصل روٹ کر چکر دی زیارت ماربل دا غر اوس رو وزید اوس نو دیتا مشین ریس شکری پا بلچی خودا سو کولے بلچی کار خونو دی کنٹری کار خونو او چې کله دوی ته ورسېدل نو اول یې مړی وایستل که اول یې ماربل وړل ځکه نه زما د مړي همدا حال دی زما مړی به لاندې پروت وي دی به ماربل وړي نو زما مړی هغه سودا به راسره کوي چې ماربل ګورې زما دی بیا یې راوباسم که ماربل زما دی بیا یې راوباسم دا اسلام دی دا مسلمانۍ دې ته وایي نو دا سلوک را سره داسې کوي بیا د ستا پته نشته مونږ ته پته نشته د سپینوان په شمالي وزیرستان کې چې څنګه د پلنه وزیده علاقه ده په دې کې اچانک جګړې شروع شوې اچانک درز درز شروع شو هېڅ پته نه لګېده ته د ټولو لپاره مخ لګې په دې کې طالب چېرته و هم نه طالب خو هم د ده وو زمونږ په نوم هغه هم د جوړ کړی وو د هغه ګربړ شروع شو مې څه اخر قسم دی که چا ته پته لګېدله د انګلیس صاحب چې ګربړ فاروق صاحب څه بده لګېدل وروستو پته ولګېدله چې دلته خو کافر او سره زر دي نو په موږ به بمباري شروع شي موږ به تاله واله کړي موږ غرب بد کړي موږ ته به ووایي چې طوفان راغلی او بم خلاص شو چاودنه وشوله دهشتګردي وغله دښمن راغی بانې به سړي موږ ته په پته نه وي چې زموږ د پټي لاندې چېرته کرومایټ دي چېرته کاپر دی چېرته سره زر دي موږ ته څه پته ده او په دې کې هم بیا لاړې نو لږ په دې روبل ورکي کې لږ شر شر دې چې که ته مې انسان ګڼې زه دې انسان ګڼم چې ته مې انسان نه ګڼې ستا پلار مې انسان نه ګڼم که ته زما حق منې زه تا منم ستا حق دې ډېره باندې ونه چې زما حق نه منې ستا خلاف خو د اسلام مطابق جهاد فرض دی دا څه خبره ده ته چې زما د جامو احترام نه کوې نو ستا د لنګونو احترام ولې وکړم ولې وکړم ته زما د سپینګرو احترام نه کوې ستا د چنګړیانو احترام وکړم زه ولې وکړم ته چې مانه حق نه راکوې د ستا عین څه شی دی ډېر ښایسته نظار خان وویل عین څه دی د بوټانو د لاندې دی د بوټانو د لاندې ټول علایم ټول پارلمان ټول ریاست ټول کمیشنري ټول پولیس هر څه د دې بوټانو د لاندې دی تاسو ای جی پي ته ورواله ای جی پي په خپله د بوټانو د لاندې دی ای جی پي څه شی دی په دې کې دغه یو فیصله ده موږ بالکل کوو شکر الحمدلله دا ملاو شولو شکر الحمدلله چې دومره خواږه نور ملګرو سره ملاقات وشو دا لږ نور ښه کول غواړي یو واده خو تاسو وکړل له لاسونه مو چېرته چې تاسو به د ستاسو دغه غوښتنه ډېره معصومه غوښتنه ده تاسو سره زر نه غواړئ تاسو غیر قانوني شی نه غواړئ بس خپل نو کوي وړي چې کوم واه چې کوم نو له سبا سمور له کې څو فکر لري په ټوله کې یو دا نو کوي بدل تا کډو انشاء الله دا نو شریکه ګټو تاسو به شاته نه ځئ انشاء الله
او دغم بالکل ٹھیک تھا چې دغه با مومن ماشاءالله مهنتی کوي د ټول په خپل کې په ټول مهنتی کوي لته تاسو یې یا چې تاسو وګورې یا وګورې چې سکیږي او چې تاسو سمره وای ته په چند برکت یعنی په چند برخه به پکې مونږ ان شاء الله جوړ چې سمره تاسو وځي او الله پاک به پکې دومره برخه ان شاء الله چې هیڅ مونږ تاسو په اتفاق کې چې دا به په ګټه کې بدلېږي دا کسان تاسو لیکلاله زن لاړ المحکم جمعیت اسلامی ولا مشتاق احمد صاحب وجه زه خامہ خاطر زم راتم له شو سوجا موبایل نمبر دو د ایم پی ولا ملګری راغی مونږ وجه کې تاسو نه راځي لیټ شو له تاسو هغه لاړ دا که څه چې کوم دې داسې یواز نه دی راغلی دا د قومي وطن پارټي څخه د شرپم په خپل ماته پیډیو د تل دی دی چې څه دوی قومي وطن پارټي به وسري دا لمنه نسار زما یقین دی چې نسار ممن ملګری دا کوم زمون په خوري ملګری دی خو د ملګرتیا نه علاوه صرف ام پی نه دی زما یقین دی چې ام پی به ان شاء الله نسار هم تاسو سره وي دا صورت حال د مزدور کې سره پټ دی او دا صورت حال د پیپس پارټي دی نو هیڅ څوک بس تاسو مخالف دی ان شاء الله بس دې دې او چی چې موږ نورم ترتیبات جوړ کړو دام کې دي شي اب سره سلام مشوره وکړو دام کې دي شي چې یو ورځ یو پارٹی کې بل ورځ بل پارٹی کې دام کې دي شي چې مختلف پارٹیانو درته یو ځای چې مختلف طریقې کې دي شي خو هر سبب په مشوره وکړو امید دې چې تاسو به خفنه مشرانو خبرې ونه کړلې خدای دې تاسو ورنه نه خفه کړي او په اتفاق بزو په ګټه بزو او په دې وعده زو چې وې پاتې مې در ماتې چې نورې ماتې لري دا د خسرنا رول نو کری چې کومه ده دا چې فټا چې مومن ایجنسی مو د په بډا کړو چې زموږ شادي په بډا کړو د ټول د ټول بیا په زور ورو باسو ان شاء الله دې تو وکړه چې زمان کور د ادب مو کوې نو وکړو راځي چې ورته په یو ځای شو او دې په خسدارو کې ماته ورکړو بیا په نمبر ورو ورو راځو چې دې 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 خو دې د ټپ مسلمان دی دغه خدای ستاسو د ټپ مسلمان دی دا یو ټپ په خسادارو کې ته پورته کو د ګورو چې پختون سکے خدای تاسو کامیاب کی او تر ګټه د متأخرانه کامیابی پورې وا ان شاء الله دغه بلنه جدا کیږي مرحبا